الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة ولا مرض لم يقض عنه صوم الدهر كله. زما عزت مندو مشرانو ورونو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزت مندو، د رمضان په شروع کې منګه د رمضان د میاشتې اهمیت په باره کې وضاحت کړو، بیا په دویمه جمعه کې د روژې لس فضایل او د روژې مقصد چې الله رب العزت په موږ باندې دا روژه اولې فرض کړې ده، د هغې یولس حکمتونه هغه موږ ذکر کړو. نن به ان شاء الله تعالی د روژې بعضې ضروري مسایلو په باره کې وضاحت وکړو. عزتمندو، د اسلام مثال رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو خیمې سره ورکړی دی. څنګه چې یو خیمه په پنځو ستنو سره ولاړه وي، دغه شان د اسلام هم په پنځو ستنو سره ولاړ دی. چې اول ستن د هغې کلمه توحید ده، دویم ستن د هغې منځ نماز دی، او دریم ستن د هغې روژه ده، او څلورم ستن د هغې زکات دی، او پنځم ستن د هغې حج د بیت الله دی. په دغه پنځو ستنو د اسلام کې یوه ستن هغه روژه ده، چې د روژې میاشت ډیره د خیر او د برکت او د رحمت میاشت ده. بدنصیبه دی هغه څوک چې په دې میاشت کې د الله د رحمت نه نامحرومه پاتې شي، ځکه چې په دې میاشت کې د الله رحمت لکه د باران په شان وریږي، او یو کس د الله د رحمت نه د الله د مغفرت نه نامحرومه پاتې شي، چې اجر په دې میاشت کې ډیر زیات شي، اجر په دوه چنده شي، نفل د فرضو برابر شي، او فرض او ثواب په اویا چنده باندې زیات شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: په دې میاشت د رمضان کې په تاسو کې څوک یو روزهدار لا افطار ورکړي، نو الله رب العزت به د هغه ګناهونه بخشش کړي، او د جهنم د اور نه به الله رب العزت نجات ورکړي. اصحاب کرامو عرض وکړه چې یا رسول الله، موږ که څوک دا وس او توان نه لري چې موږ یو روزهدار له افطار ورکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې تاسو که څوک وس او توان نه لري، ضروري نه ده چې هغه د روزهدار له پوره افطار ورکړي، بلکې یو روزهدار له د افطار په وخت کې یوه خرما یا اوبه ورکول هم کافی دي. الله رب العزت به په دغه بنده باندې د قیامت په ورځ د عرش د حوض کوثر اوبه وڅکوي، چې بیا بره جنت ته داخلېدو پورې دا کس تږی نه شي. د روژې اولې لس ورځې چې دي، دې کې رحمت د الله د طرفه. اوله عشره په دې کې رحمت، او په دویمه عشره کې دا اوس کومه عشره روانه ده، په دې کې د الله رب العزت د طرفه مغفرت، الله رب العزت دې بندګانو ته بخشش کوي. نو دې د وجې نه په دې عشره کې استغفار ډیر کول پکار دي، الله رب العزت نه د خپلو ګناهونو بخښنه غوښتل پکار دي. په دریمه عشره کې الله رب العزت دې جهنم نه نجات ورکوي، الله رب العزت دې بندګانو لا د جهنم نه نجات ورکوي. عزتمندو، روژه یوازې دې ته نه ویلې کېږي
چې یو کس فقط خوراک څخه پریدي، بلکې روژه دې ته ویل کېږي چې د انسان ټول اندامونه د ګناهونو نه منع شي. د سترګو روژه دا ده چې حرامو ته به نه ګورې، د لاسونو روژه دا ده چې په دې سره به حرام او ناروا کارونه نه کوې، د غوږونو روژه دا ده چې په دې سره به حرام نه اورې، د خپو روژه دا ده حرام ځایونو له به نه ځي، او د خولې روژه دا ده د دروغ او د غیبت نه به ځان ساتې. په دې میاشت کې به پوره ځان الله ته سپارې، ټول ځان به الله ته سپارې. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي: فلا يرفض ولا تجهل. كل شيء تجد روجي بحالات كياستي نتاسو فهش قوي مكوي هاغا بيخود خبري مكوي جبكم خبر ماني خلقو تكليف رسيجي. وإن امرؤ قاتله أو شائمه فليقل إني صائم. وكي وكس تاسو سرا بحث كوي يا تاسو تا بد رد وي نطورت هو يشي إني صائم زمار وجرا زتا سرا بحث نكوم زتا سرا جن نكوم. رسول الله صلى الله عليه وسلم دروجي د أهمية مبارك فرمي: من أفطر يوما من رمضان، يعني وروجة رمضان پری خودلا یو روژه چا در رمضان ونی ولا من غیر رخصت ولا مرض، بغیر د شریو عذر نه یا د مرض نه، لم یقضی عنه صوم الدهر كله. د یو روژه په بدله کې که هغه به ټول کال روژه ونیسی، نو د یو روژه بدله به پوره نه کړی شي. دومره اهمیت د دې روژه. د روژې یو لوی فضیلت دا دی چې د روزهدارو حجر به د قیامت په ورځ الله رب العزت د صالحینو د شهدا سره کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم له یو کس راغی او ورته وویل چې یا رسول الله، زه فقط د دې خبرې ګواهي ورکوم چې نشته ری لایق د عبادت مگر یو الله ری، فقط د دې خبرې ګواهي ورکړم، او د پنځو وختو منځونو پابند اوسېږم، په دې منځونو کې کوتاهي ونه کړم، او د روژو اهتمام وکم، د روژو پابند اوسېږم، نو د قیامت په ورځ به زما حشر د چان سره کېږي چې زه د توحید او د نماز او د روژو پابند اوسېږم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ته دا درې شیان محکم ونیسې، او دا درې شیان په صحیح طریقې سره ادا کړي، په دې کې کوتاهي ونه کړې، په توحید کې شرک ونه کړې، او موز رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې وکړي، او په روژه کې ځان د حرامو نه وساتې، نو د قیامت په ورځ باندې ستا حشر به د صالحینو د شهدا سره کېږي. دومره لوی فضیلت دی زما عزتمندو. کوم آیات چې ما د بیان په شروع کې ولوسته، الله رب العزت قرآن عظیم الشان کې فرمایي: شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. میاشت رمضان هغه میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت قرآن عظیم الشان نازل کړی دی. هغه کتاب په کې الله رب العزت نازل کړی دی چې هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، چې په هغه کې د انسانانو دپاره سر تر پایه هدایت دی، د هدایت کتاب دی. د هدایت کتاب دی و بینات او ښکاره نښې دي پکې د دې انسانانو دپاره، و بینات او ښکاره لارښوونې دي پکې د دې انسانانو دپاره. والفرقان او د حق او د باطل په منځ کې فرق کوونکی کتاب دی. فمن شهد منکم الشهر فلیصمه. څوک چې تاسو نه په دې میاشت کې حاضر وي، نو په تاسو کې په چا باندې دا میاشت راشي او هغه حاضر وي، فلیصمه، هغه دې دا روژه ونیسي. ومن كان منكم مريضا او على سفر، او تاسو نه چې څوک په دې میاشت کې یا مریض شي یا په سفر کې وي،
لفعدة من أيام أخرى أغري دغ رجوع قزانة ولبنور ورزكي. يريد الله بكم اليسرى ولا يريد بكم العسرى. الله رب العزت غواړي چې ستاسو دپاره اسانتیا نه پیدا کړي، الله رب العزت نه غواړي چې ستاسو دپاره په تاسو باندې سختي راولي. ولتكبر الله ولتكمل العدة ولتكبر الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. او تديد بار الله رب العزت طريقة تاسو تدروخو دلا چې تاسو د دې روجو عدت پوره کړئ، د دې روجو شمار پوره کړئ په دې طریقې سره. ولتكبر الله او تاسو په دې او په دې سره تاسو د الله لوی بیان کړئ، علامه هداکم چې تاسو ته هدایت کړی دی، ولعلکم تشکرون او د دې لپاره چې تاسو د الله رب العزت شکر ادا کړئ. بیا دا روژه د اسلام روژه د هجرت په دویم کال باندې فرض شوې وه، او په اسلام کې دا روژه په درې مراحلو سره تېره شوې وه. اوله مرحله داسې وه، اول په اسلام کې د عاشوري روژه لازم وه. خلکو به په لسم محرم الحرام یوازې د عاشوري روژه نیوله. بیا دویمه مرحله د روژې داسې وه چې الله رب العزت دې خلکو له اختیار ورکو، چا چې به روژه نیولی شوه صحیح به وه، او چا چې به روژه نه شوه نیولی نو هغې به فدیه ورکوله. دې خلکو له الله رب العزت اختیار ورکړی و. بیا درېیم قسم مرحله د روژې داسې وه چې الله رب العزت دا آیات راولېږو، فمن شهد منکم الشهر فلیصومه. کله چې په تاسو کې په چا باندې میاشت د رمضان راشي او هغه حاضر وي، نو په هغه باندې لازمه ده چې دا روژې ونیسي. نو په دې درېیم دفه پکې بیا اختیار نه و، بلکې د الله رب العزت امر و چې تاسو دا روژې ونیسئ. او په دې آیات سره الله رب العزت هغه نور مراحل منسوخ کړل. بیره دې روژې اقسام دي، روژه بیا په نهه قسمه ده، نهه اقسام دي د روژې. اول قسم روژې ته فرض معین ویل کېږي. فرض معین هغه روژې ته ویل کېږي د رمضان روژو ته. او دویم قسم روژه چې دا هغه فرض غیر معین ده. فرض غیر معین هغه روژې ته ویل کېږي چې هغه په رمضان کې کومې روژې قضا شوي وي د هغې قضا راوړل وي، نو هغې ته بې فرض غیر معین ویل کېږي. دریم قسم روژه چې دا هغه واجب معین ده. واجب معین هغه روژې ته ویل کېږي چې هغه یو چا نظر منلی وي چې زه په دې پلاني وخت کې به دا روژې نیسم، او په هغه وخت کې بیا دا روژې نیسي، نو دې ته فرض دې ته واجب معین ویل کېږي. څلورم قسم روژه چې دا واجب غیر معین ده. واجب غیر معین هغه روژې ته ویل کېږي چې یو کس نظر ومني چې زه به دې پلاني وخت کې دا روژې نیسم، لیکن هغه وخت هغه تاریخ ته بې تیر شي او بیا دا روژې نیسي، نو دې روژې ته بې واجب غیر معین ویل کېږي. پنځم قسم روژه چې دا هغه سنت ده. سنت روژې هغې ته ویل کېږي لکه د عاشورې د نهم او د لسم محرم الحرام د دې روژې نیول دا سنت دي. یا د عرفې روژې نیول، د عرفې روژه دا سنت ده چې په نهم د ذلحجې باندې راځي، او په ایام بیز کې درې روژې نیول. ایام بیز هغه ورځ ویل کېږي چې د هر میاشتې په دیارلسم څوارلسم پنځلسم په دې کې روژې نیول دا سنت دي. نو دا پنځم قسم روژه شوله. شپږم قسم روژه چې دا هغه مستحب ده، چې هغې ته نفل روژه هم ویل کېږي، لکه د شوال شپږ روژې او په عامو ورځو کې نفلي روژې نیول. دا شپږم قسم روژه شوه. اووم قسم روژه هغه ده چې هغې نه منع راغلی وي، د هغې نه ممانعت راغلی وي، لکه دوه ورځې پرله پسې روژې نیول، په هغې کې افطار نه کول. یا د بعضې زنانو دا عادت دی چې هغه خاموش روژه نیسي، هغه روژه نیسي چې په هغې کې خبرې نه کوي. نو داسې روژو نه ممانعت راغلی دی، منع ترې راغلې ده. دا اووم قسم روژه شوه. اتم قسم روژه چې ده هغه مکروه تنزیهي ده. مکروه تنزیهي هغه روژې ته ویل کېږي لکه د اخترونو په ورځ باندې روژه نیول، یا یوازې د عاشوري روژه نیول، په هغې کې نهم او لسم ورسره نه نیول، یا یوازې فقط د جمعې روژه نیول، یوه جمعه او بله جمعه روژه کېدل، دا مکروه تنزیهي دي. که د یو کس عادت وي چې هغه په میاشت کې درې روژې نیسي او د هغه روژه د جمعې په ورځ راشي، نو په دې کې بیا څه حرج نشته دی. بل هغه زنانه چې هغه د خاوند اجازې نه بغیر نفلي روژې نیسي، نو دا هم مکروه تنزیهي دي.
نهم قسم روزه چې دا هغه مکروه تحریمی ده. مکروه تحریمی هغه روزه ته ویل کیږي لکه د ایام تشریق په ورځو کې روژې نیول. ایام تشریق هغه ورځو ته ویل کیږي لکه لوی اختر عید الاضحی. دا په لسم د ذلحجې باندې راځي. نیولسم د ذلحجې، دولسم د ذلحجې او دیارلسم د ذلحجې دې ورځو ته ایام تشریق ویل کیږي. په دې ورځو کې روژې نیول دا مکروه تحریمی دي. بل د یوم شک، د شک په ورځ باندې روژې نیول چې سبا به روژې هي او که نه، نو په دغه ورځ باندې روژې نیول دا مکروه تحریمی دي. نو دا ټول نه اقسام شو، نه قسمونه شو د روژې. بل زما عزتمندو، دا روژه په چا باندې لازم ده؟ چې هغې ته د روژې شرایط ویل کیږي. اول، دا روژه په مسلمان باندې لازم ده، اسلام پکې شرط دی. دویم، دا روژه په بالغ باندې لازم ده، بلوغ پکې شرط دی. که هغه هلک وي او که جنۍ، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي رفی القلم عن الثلاثه، او د دریو کسانو نه قلم جکړی شوی دی. یو عن الصبي حتی یبلغه، یو ماشوم طفل چې تر څو پورې هغه بالغ شوی نه وي. یو عن النائم حتی سيستيقظه، او یو ودو خوبولی تر څو پورې چې هغه د خوب نه بیدار شوی نه وي. او یو وعن المجنون حتی یوفقه، او یو مجنون دیوانه چې تر څو پورې د هغه ذهن جوړ شوی نه وي، نو هغه به د دې درې کسانو نه قلم جکړی شوی دی. نو دویم شرط د روژې دپاره دا دی چې بلوغ پکې شرط دی. دریم شرط د دې روژې دپاره دا دی چې عاقل به وي، چې هغه هم موږ ذکر کړو. څلورم شرط د دې روژې دپاره دا دی چې قادر به وي، یعنې صحتمند به وي، مریض به نه وي، داسې مریض چې طاقت یې نه وي، یا هغه مریض چې هغه د انسان دپاره نقصان دهی وي. بعضې خلک ډېر وړو وړو مرضونو دپاره دا روژه پرېږدي، ویره اسې دا طبیعت مې خراب خراب کېده، نو ځکه مې دا روژه ونیوله. هغه مرض چې په انسان باندې اثر نه کوي، مثلا نزله، ریزش، سردر وغیره، د دې لپاره روژه پرېښوستل جایز نه دي. بیا دا مرض په دوه قسمه دی. یو هغه مرض چې هغه په انس هغه ښه کېږي، او یو هغه مرض چې هغه نه ښه کېږي. کوم مرض چې ښه کېږي، لکه مثال یو کس باندې درد راغی او هغه ډاکټر ته لاړی. ډاکټر ورته وویل چې ته به دوه ورځې روژې نه نیسې او دا دوا وخوره، دې دوا سره به ښه شي. نو دا هغه مرض دی چې په دې انسان باندې اثر کوي، لیکن د دوا سره ښه کېږي. نو په دې وخت کې به دا کس دا روژې پرېږدي، لیکن چې کله ښه شي، روغ شي، نو بیا به د دغه روژو قضا راوړي. دویم هغه مرض دی چې هغه نه ښه کېږي. مثلا یو کس د هغه دواړه ګردې خرابې شوي دي، دواړه ګردې کار نه کوي، دا مرض یې نه ښه کېږي، او په آینده کې هم دا نه شي کولی چې دا روژې ونیسي. نو دا به دا روژې پرېږدي، او د دې فدیه به ورکوي. د هرې روژې په بدله کې به مسکین ته توام ورکوي څومره روژې چې نه دي نیولي. د مسکین د توام اندازه الله رب العزت فرمایي من اوسط ما تطعمون اهلیکم، چې په عام وختونو کې تاسو خپل اهل ته کوم دوام ورکوئ، د هغې په مقدار باندې مسکین ته دوام ورکول دغه فدیه ده. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې په کوم دوه سره غنم یا د یو کس سره په مقدار باندې مسکین ته فدیه ورکول د هر روژې په بدله کې. په دې کې هغه کس داخل نه دی چې هغه مریض وي او بیا ښه شي. هغه به د روژو قضا راوړي، فدیه به نه ورکوي. بل هغه کس چې هغه نه په سفر کې روژې تیرې شوي وي، نو هغه به هم د دغه روژو قضا راوړي، فدیه به نه ورکوي د دغه روژو. ځکه الله رب العزت قرآن عظیم الشان کې فرمایي فمن کان منکم مریضا، تاسو کې چې څوک مریض وي یعنی بیا ښه شي، او انا سفر په سفر کې وي یعنی بیا راشي هغه بیا مقیم شي، فعده من ایام اخر، هغه به د دغه قضا شوو روژو قضا راوړي په نورو ورځو کې. دا د فدیې حکم فقط د هغه چا دپاره دی چې هغه مریض چې هغه نه ښه کېږي. هغه مریض چې نه ښه کېږي، دا د فدیې حکم د هغه دپاره دی. وعلی الذین یطیقونه فدیة طعام مسکین، الله رب العزت فرمایي چې هغه کس چې هغه بیخي د روژې د نیولو طاقت نه لري، یعنی نور نشي کولی چې هغه روژه ونیسي، اوس یې هم نشي نیولی او بیا هم نشي نیولی، نو هغه به فدیة طعام مسکین، هغه به فدیه ورکوي مسکین ته. چې په دې کې شیخ الفانی هم داخل دی. شیخ الفانی هغه کس ته ویل کېږي چې هغه عمر ډیر زیات شي، ډیر زړښت ته ورسېږي، عمر یې دومره زیات شي چې هغه نور د روژو د نیولو طاقت نه لري. که هغه نارینه وي که زنانه وي، نو د ده حکم د هغه مریض په شان دی کوم چې نه ښه کېږي، د هر روژې په بدله کې به دا فدیه ورکوي.
انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ په خپل اخری عمر کې دوه کال روزي نیو نیولې د ډېر کمزوري د لاسه چې به دغه فدیه ورکوله. بل هغه زنانه چې هغه د حمل په وجه باندې دغه نه کمی روزي تیر شي نو هغه به هم دغه روزو قضا راوړي فدیه به نه ورکوي، ځکه د دې حکم د هغه مریض په شان دی کوم چې خکیږي. نو هغه زنانه چې هغه په آینده کې بیا ښه شي صحت مند شي نو هغه به دغه روزو قضا راوړي فدیه به نه ورکوي. یو هغه زنانه چې هغه مریض وي همیشه د پاره مریض روزي نشي نیولی، د همیشه د پاره نشي نیولی، نو هغه به فدیه ورکوي. بل هغه زنانه چې هغه ماشوم ته شیدې ورکوي نو شریعت هغه له هم د روژې د پرېښوستلو اجازه ورکړې ده، لیکن هغه به هم دغه روژو قضا راوړي فدیه به نه ورکوي. بل هغه مریض چې هغه له شریعت د روژې د پرېښوستلو اجازه ورکړې وه لیکن هغه د دې مرض سره سم وفات شو، موقه ورته مساعده نه شوه، موقه پرې رانغله چې د قضا شوې روژې ونیسي، نو په ده باندې نه روژه شته او نه فدیه شته. بل هغه مریض چې هغه په دې رمضان کې مریض شوی لیکن د رمضان نه بعد خوشو، په رمضان کې روژې تیرې شولې، روژې ونه نیولې، مریض شوی د رمضان نه بعد به خوشو صحتمند شو، یو میاشت صحتمند به یو میاشت بعد هغه وفات شو، نو په داسې حالات کې به د هغه ورثه د ده دپاره د ده ورثه به د ده دپاره یا روژی نیسی یا بر د در طرف فدیه ورکوي، هر مسکین ته به طعام ورکوي د روژې په بدله کې. چې دا ډېر لوی بحث دی، موږ مختصر شانتې ذکر کو. پنځم شرط د دې روژې دا دی چې دا کس به مقیم وي، ځکه الله روزه فرمایي ومن فمن شهد منكم الشهر، څوک چې په تاسو کې په دې میاشت کې حاضر وي، د حاضرېدو نه مطلب دا دی چې هغه د روژې د ساتلو جوګه وي، یعنی هغه مسلمان عاقل بالغ صحتمند او مقیم وي، نو هغه به دا روژې نیسي. اوس په سفر کې په چا باندې روژه لازمه نه ده، خو که څوک روژې نیولی شي نو هغه دپاره غوره ده. د دې وضاحت به انشاءالله تعالی بیا وکړو. الله رب العزت به دې خبرمان هم د عمل کولو توفیق راکړي، تاسو هم د عمل کولو توفیق درکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.